السلام علیکم ګرانو لیدونکو. نن ورځ له تاسو سره یو ځانګړی مزل شیر کوم، له تاریخي کندهار نه تر شجاعتي ګرشک پورې. دا یو داسې سفر دی چې نه یوازې لارې، غرونه او دښتې ښیي، بلکې زموږ د ولس ژوندی کلتور، مینه‌ناکه خلک، ښکلی طبیعت او د امنیت په اړه مثبت پرمختګونه هم بیانوي. کندهار او ګرشک دواړه د افغانستان د پخواني تمدن او ویاړونو استازي دي. دلته د خلکو لباس، ژبه، خوراک او ورځنی ژوند یو ژور فرهنګي ارزښت لري. په لارې کې مو د دودیزو بازارونو او هغو خلکو سره مخ شو چې د پښتني میلمه پالنې مثالونه دي. هره خټینه کلا، هره جرګه او هره مسکا د دې خاورې د عزت او قدرتمن فرهنګ استازولي کوي. د لارې اوږدو کې طبیعت یو بې مثاله ښایست لري. د کندهار شنه باغونه، د هلمند سیند غاړې، د ګرشک شګنې دښتې او لرې پرتو غرونو د دې وطن یو داسې انځور وړاندې کوي چې زړه ته یې سکون وربخښي.
موږ د طبیعت له ښکلا څخه نه یوازې خوند واخیست، بلکې دا مو درک کړه چې دا وطن څومره بډای او ښکلی دی. خلک زموږ د دې سفر روح وه. هر څوک چې مو ولید د موږ سره د ورورولۍ، خندا او دعا سره برخورد کاوه. دوی له موږ سره د خپلو ورځنیو ستونزو، خوښیو، امیدونو کیسې شریکولې. دا خلک د جګړو له منځه راپورته سوي وو، خو لا هم خپل مهربان، صادق او قوي طبیعت یې ساتلی و. موږ د دې سفر پر مهال د یو داسې امنیت احساس وکړ چې پخوا ډېر کم لیدل کېده. امنیت نه یوازې تګ راتګ زمینه برابره کړې وه، بلکې خلکو ته دا فرصت ورکړی و چې د خپل ژوند ته بېرته ور وګرځي. ښوونځي، بازارونه، کرنه او د ژوند نور اړخونه بیرته فعاله کیږي. خلک اوس د راتلونکي په هکله امید لري او دا د یو مثبت بدلون نښه ده. دا سفر یوازې له یوې سیمې بلې ته تګ نه و، دا د زړه یو احساس و.
تاسې سره نه یوازې منظرې شریکې کړې بلکې د دې خاورې د زړه تپش د خلکو امید او د کلتور ژوروالی هم وښود. هیله لرو چې تاسې هم زموږ سره دا احساس تجربه کړی وي. تر بر ویلاګه خپل وطن، خپل خلک او خپل کلتور مه هېروئ. الله مو مل شه.